السلام علیکم ملګرو، نقیب یوسف زی یم. امید لرم چې روغ جوړ به یې. الله مو ټول خوشحاله لره. دغه غزل ټولو ملګرو ته ډالۍ چې ابس مه کوه د خپلې بربادۍ سوال. ابس مه کوه د خپلې بربادۍ سوال، غلام نه یې چې کوي د ازادۍ سوال. دې خبرې ته دې څنګه خوله جوړیږي، دې خبرې ته دې څنګه خوله جوړیږي، ستا په شونډو څنګ راځي د جدایۍ سوال. ستا دا واړه ارمانونه به پوره شي، ستا دا واړه ارمانونه به پوره شي، بس کوه مې ته د ډېرې زندګۍ سوال. ظلم مه کوه ظالم انسان ښه نه وي، ظلم مه کوه ظالم انسان ښه نه وي، رب ته غوره دی کوه په عاجزۍ سوال. چرته زه به هم په خپل وطن آباد شم، چرته زه به هم په خپل وطن آباد شم، قبلوي به رب د هغې لیونی سوال. خوشحالۍ ورله په هر مانځه کې غواړم، خوشحالۍ ورله په هر مانځه کې غواړم، تل کوم د خپل هیواد د ودانۍ سوال. خوشحالۍ ورله په هر مانځه کې غواړم، تل کوم د خپل هیواد د ودانۍ سوال. او د ژوند لار راته اسانه شوه نقیبه، د ژوند لار راته اسانه شوه نقیبه، قبول کړی چې الله مې د ابۍ سوال. دا بل کلام دی چې ما ټوله دنیا پیژني قصې ته حاجت نشته، ما ټوله دنیا پیژني قصې ته حاجت نشته، زما په تصویرونو تبصرې ته حاجت نشته. د خدای دپاره یو شی پښتنو ګنې ورکېږو، د خدای دپاره یو شی پښتنو ګنې ورکېږو، دا چا ویل د یووالي نظریې ته حاجت نشته. یاري په منت نه کېږي بې یاره به مړ نه شم، زما په خوله چې نه راځي جرګې ته حاجت نشته. د غر په رنګ سړی وي خو د یار د در ملنګ شي، د غره په رنګ سړی وي خو د یار د در ملنګ شي. دا چا ویل چې په عشق کې حوصلې ته حاجت نشته. کتاب به پسې څوک ګوري دې دور کې شاعره، کتاب به پسې څوک ګوري دې دور کې شاعره، غزل کې دومره ګرانې قافیې ته حاجت نشته. ته خپل تاریخ د ځان سره سنبالو ساته پیره، ته خپل تاریخ د ځان سره سنبالو ساته پیره، زه هر چاته معلوم یم زما دې ته حاجت نشته. د دومره محبت باوجود هم یې لار جدا کړه، د دومره محبت باوجود هم یې لار جدا کړه، نقیبه نور قلار شه یارانې ته حاجت نشته. هر چېرته چې یې ملګرو ښاد آباد بریالي اوسئ. دغه و زما د کتاب نه دوه غزلې ټولو کتونکو مینوالو ته ډالۍ. هر چېرته چې یې ښاد آباد بریالي اوسئ. د خپل ځان د خپل چاپېریال خیال ساتئ. د الله په امان. سلام علیکم.